چې څوک هغه سره دشمنی په اشارو کې نه وکړي مونږ سره څوک ښکاره دشمنی کوي مونږ بخکاره خبره ځکه چې دا وطن زمونږ دی دا خدای را کړی دی دا اچھا مونږ را کړی دا خدای مونږ دا وطن را کړی دی په دې وطن کې که دا ژبه ده دا زما ده په دې وطن کې که دا وسایل دي دا زما دي او که دې وسایلو ته کوم خطرونه پېښ دي د هغې مخه به مونږ نیسو ځکه دا خطرونه مونږ ته پېښ دي نو دې زرمو کې چې زه دا شعور وینم نو خامخا سړی په دې باندې زړه ډکولی شي چې زموږ د ظلمو د دې وطن د دې قام د دې ژبې آینده ډېر روښانه ده په خپل وار یم غزل ویم ستاسو د ټولو په اجازه دستا پشان یو نیم سنم یو نیم سړی سره وي دستا پشان یو نیم سنم یو نیم سړی سره وي دا د آزر د لاسو دم یو نیم سړی سره وي دستا پشان یو نیم سنم یو نیم سړی سره وي دا د آزر د لاسو دم یو نیم سړی سره وي او کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري که بیا قلم شي نو قلم یو نیم سړی سره وي کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري که بیا قلم شي نو قلم یو نیم سړی سره وي او زما کتل راتل هر چا سره دی جار دی شم زما کتل راتل هر چا سره دی جار دی شم زما خادی و زما غم یو نیم سړی سره زما کتل راتل هر چا سره دی جار دی شم زما خادی و زما غم یو نیم سړی سره او نزاکتونو هم باید نزاکتونو اوسي دیکھ یہ اٹکے دے برم جاو جلال روب حشمت دب دبا برم نزاکتون هم باید نزاکتون اوسی پکار خودش دا غبرم یو نیم سڑی سر نزاکتون هم باید نزاکتون اوسی پکار خدا چه دا غبرم یو نیم سڑی سر او تور سادر تور جامع تور سپلے تور گتمان تور سادر تور جامع تور سپلے تور گتمان دا زوڑ انداز خود ماتم یو نیم سڑی سر تور سادر تور جامع او تور سپلے تور گتمان دا زوړ انداز خو د ماتم یو نیم سړی سره وي او دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه ده یاره دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه ده یاره بیا هم کېدای شي چې البم یو نیم سړی سره وي ډېره مننه دومره مخونه ځایول سګپ خو نه ده یار بیا هم کېدای شي چې البم یو نیم سړی سره وي او لاله پوهېږي نه ممتازه ګرموي ولې لاله پوهېږي نه ممتازه ګرموي ولې د سترګو ډېر لرې دانم یو نیم سړی سره کتنګي گئی نه یو چیار دیسی اور پس سل وار پشا وګوره چیار دیسی اور پس سل وار پشا وګوره کاغه نخکاری نخ پلا تمنا وګوره چیار دیسی
ور پس سل وار پشا وګورا کاغه نخکار نخبل تمنا وګورا او مړای او تماشا وک داس متی ریګا مړای او تماشا وک داس متی ریګا ک دنیا نه در ګوري ته ټول دنیا وګورا مړای او تماشا وک داس متی ریګا ک دنیا نه در ګوري ته ټول دنیا وګورا او سترګې د ځان سره راوړه او بیا زیر شو ورته سترګې د ځان سره راوړه او بیا زیر شو ورته زما په زخم کې څیر آدم مسیحا وګورا او مسکا کړل کرخه کرخه هغه دوه معصومه ننګي مسکا کړل کرخه کرخه هغه دوه معصومه ننګي آژیر آزه د خدای په لور تلونکي دعا وګورا او زړه دې رامور شو که نه شل وارې شکمن شوې که نه زړه دې رامور شو که نه شل وارې شکمن شوې که نه چا ویل تا ته چې هر بوت ته په بیا بیا وګوره زړه دې رامور شو که نه شل وارې شکمن شوې که نه چا ویل تا ته چې هر بوت ته په بیا بیا وګوره او زه په کې پرخه پرخه اوښکه اوښکه ځان ګرځوم زه کې پرخه پرخه اوښکه اوښکه ځان ګرځوم د ګل ارمانه زما سترګې خامخا وګوره او ممتاز یو ژوند ناروا دی د رواو تر منځ ممتاز یو ژوند ناروا دی د رواو تر منځ بل زه په ژوند مین یم بله ناروا وګوره